بیا هم ستړي مشي دوستانو ډېره ډېره مننه چې راسره وي خپل خبرونه تاسو راسره په مینه باندې وکتله او تر دده مراسره پاتې شوي یاستئ. ستاسې غږ برخه پیل شو دوستانو. په دې برخه کې نن د کار او ټولنیز چارو وزارت اړونده که تاسو هم پوښتنې لرئ موږ هم پرې خبرې کوو. کولی شئ په 0111 میره باندې اړیکه ونیسئ او خپله ستونزه تر موږ پورې راورسوئ. ستاسو ستونزه او یا هم پوښتنه به په مستقیمه توګه ځواب شي. راسره دوستانو په خبرونه کې د کار او ټولنیز چارو وزارت ویان سمیع الله ابراهیمی دی. ابراهیمی صاحب ستړي مشئ، سهار مو نیکمرغه. سلامت اوسئ، تاسو سهار نیکمرغه دی درنو اوریدونکو. سلامت اوسئ دوستانو. له ابراهیمی صاحب سره به پر دې خبرې کوم چې د کار وزارت، البته د کار او ټولنیز چارو وزارت، د کار موین سفر د شمال ولایتونو تر بیا ختیځ ولایتونو پورې چې څه و، هدف څه و، څنګه تللی و، څومره بررسي وشو، څه وشو، په دې اړه ورسره خبرې کوو. که تاسو پوښتنې لرئ تاسو هم خپلې پوښتنې شریکولی شئ. ابراهیمی صاحب پیل به له همدې وکړو چې له شماله تر ختیځه. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت څه موده وړاندې د ټولو اماراتي ادارو د ټولنیزو شریکانو او همدارنګه د موسساتو نړیوالو بنسټونو د استازو او د مسؤلینو سره په ګډه همغږۍ او همکارۍ باندې د کار ملي کانفرانس تر عنوان لاندې یو کانفرانس دایر کړ په کابل کې. په دغه کانفرانس کې ځینې تعهدات ترسره شوه چې د دغو تعهداتو تعقیب او همدارنګه د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند ولایتي ریاستونو نظارت، څارنه، همدارنګه د هغو بررسی او هلته د موجوده ستونزو برملا کول تر څو هغو ستونزو ته په جدي توګه رسېدنه وشي. په همدې موخه باندې د مشرتابه عالي مقام په ځانګړي هدایت باندې د کار چارو معین مولوي محمد زاهد احمدزي په مشرۍ باندې یو پلاوی چې د افغانستان د شمال ولایتو، شمال شرق ولایتو، همدارنګه مرکزي ولایتو څخه راپیل کړه او د ختیځو ولایتو تر نورستانه پورې دغه پلاوی چې د کار چارو معینې مشري کوله ولاړل، او په دغو ولایتونو کې د خپل اړوند ولایتي ریاستونو تر لیدنې د لیدنې تر څنګ هغه فعالیتونه او کوم لاسته راوړنې او کوم پروګرامونه چې د کار او ټولنیزو چارو ریاستونه لري د دو د لیدنو تر څنګ د مربوطه ولایتونو له محلي مسؤلینو په ځانګړې توګه والي صاحب او همدارنګه ځینو نور هغو ریاستونو سره چې د کار او ټولنیزو چارو ریاستونه وزارتونه یو ډول باندې کاري اړیکې لري له هغو سره یې له نږدې وکتل. په دغو کتنو کې هغه څه چې له موږ څخه یا پاتې وه چې باید هغو ته رسېدنه وشي دغه برخې په نښه شوې، او د په راتلونکي کې د تطبیق په خاطر باندې انشاءالله چې په مرکز کې به د کار او ټولنیزو چارو وزارت مشرتابه سره وخت په وخت دغه راپورونه شریک شوي دي، او کله چې د ټولو ولایتونو دغه بررسي او دغه کتنه خلاصه شي بیا په یو ځای باندې د ټولو هغو ولایتونو کې چې ستونزې موجودې وي هغو ستونزو ته د رسېدنې په موخه باندې به د کار او ټولنیزو چارو وزارت د مشرتابه هدایت واخیستل شي او دغو ستونزو ته به انشاءالله رسېدنه وشي. خوشبختانه چې په دغه سفر کې په ځینو ولایتونو کې د یتیمو بې سرپرسته ماشومانو، نجونو او هلکانو لپاره په جلا جلا توګه په ځینو ولایتونو کې چې روزنتونونه نه وو فعال شوي د دغو روزنتونونو فعالیت و پرانستی وه چې په یو ډول باندې د محلي ادارو مسؤلینو په ځانګړې توګه د ولایت مقام والي صاحب ځانګړې پاملرنه په دې برخه کې د جلب لپاره کار وشو، له دوی سره ناستې وشوې، او حتی په دغو پروګرامونو کې د دغو روزنتونونو او د فني حرفوي زده کړو مرکزونو څخه د لیدنې پر مهال باندې د هغو ولایتونو مسؤولینو هم موږ سره خوشبختانه ګډون وکړ، او هغه څه چې د هغوی اړوند کېده و هغوی کولی شوه چې مالته په ولایت کې ورته رسېدنه وشي او مشکلات حل شي، د هغو ډاډ هم ترلاسه شه. همدارنګه په ځینو ولایتونو کې د فني حرفوي زده کړو څخه راځو ټولو برخو ته به راشو. ډېره زیاته مننه ابراهیمی صاحب. دوستانو همداسې به تاسو کولی شئ چې موږ د آریانا تلویزیون په فیسبوک پاڼه باندې او همداشان د صوبه زندگی په فیسبوک پاڼه باندې هم هلته وڅاري او زموږ سره پاتې شئ. ورځم د لیدونکي پر لور لمانې چې له کومې سیمې راسره دی او د دوی د څه په اړه باندې پوښتنه کوي. سلام، تاسو ستړي مشئ، سهار مو نیکمرغه. بله سلام، صبحتون بخیر، کی هستین، از کجا تماس گرفتین؟ وعلیکم السلام، چل دارین، صحتتون خوب؟ تشکر. یعنی شما خاصین از وزارت کار مجتمعی، یعنی افغان کوریا را که امتحان دادن، امتحان چطور است؟ افغان کوریا، از کجا تماس گرفتین، کی هستین؟ از کابل، از چهلستون کابل. تشکر، مهربانی. سلامت باشین. در
مرکز آموزش های فنی و حرفه‌ای ذکور البته که قبلا به نام افغان کوریا یاد می شد او مرکز فعلا فعال است در پنج حرفه مختلف هموطنای عزیز ما بلخصوص جوانا در مرکز آموزش می بینن و می دوره که فعلا شروع است تقریبا تا چهار ماه را درس خواندن و یک و نیم ماه دیگه هم درسش مانده انشاءالله که خلاص شد به تعقیبش دیگه دوره شروع میشه و کسایی که می خواهن و خواهشمند ازی باشن که از این پروگرام ها مستفید شود و برنامه داخله بگیره انشاءالله از طریق آدرس های رسمی وزارت کار امور اجتماعی اگر تویتر اکس است اگر فیسبوک است از تمام آدرس های وزارت کار امور اجتماعی انشاءالله به هموطنان عزیز ما اطلاع داده میشه کسایی که خواهشمند باشن تقاضا دارن که در این بخش آموزش ببینن انشاءالله دروازه مراکز آموزش های فنی و حرفه‌ای برایشان باز است فعلا این دوره جریان داره و شاگردان عملا در پنج حرفه مختلف درس میبینن تشکر سلامت باشین ببینیم کدام دوست ما روی خط است سلام صبحتان بخیر بله سلام علیکم سلام علیکم محترم جورسین بخیر شدمن تشکر کی هستین از کجا تماس گرفتین بله سلامت باشین بخیر باشین مهربانی دوستانو بل لیدون که لرم لرزان سره چې د کمیسی میده سلام تاسو ستوری مشه بله سلام صحبتان بخیر علیکم و رحمت الله علیکم سلام خیر اخلاص څوک ادریس لویش بادر مهربانی ادریس خان پښتنه مو څه ده باید دغه پښتنه مې دا ده چې دا ځوانانو ته کارونه وکړي داسې دا زما پښتنه ده ډېر بېکاره دي دا ځوانان سمه ده پوښتنه به تاسو ځواب درکول شي دوی کوم پلان لري نوي پلان څه شته او که نشته مهرباني د ورور ادریس نومېده بله ادریس ورور ښه وړاندیز و رښتیا هم چې زمونږ د هېوادوالو ډېری هېوادوالو په ځانګړې توګه د ځوانانو هیله دا ده له حکومت څخه یې غوښتنه دا ده چې دوی په کار باندې وګمارل شي په دنده وګمارل شي تر څو له دې لارې دوی د خپل کورنۍ هغه نفقې ته لاسرسی پیدا کړي ورسېږي ورته په دغو برخو کې طبیعي ده چې په افغانستان کې د دغو څلوېښتو کلونو څخه زیات دغه ناخوالې او بدبختۍ وي چې د افغانستان ډېری برخې زیانمنې کړې چې د کار برخه ورسره زیانمنه شوې ده او دې برخې ته رسېدنه کافي وخت غواړي چې دغه برخه په سمه توګه ورغول شي او خپل هېوادوال هم په داخل د هېواد کې د کار څښتنه اوسېږي البته د اوس لپاره هغه برنامې چې لکه څنګه مخکې یادونه وکړه دغه د فني او حرفوي زده کړو برنامې دي او تر ډېره پورې په عمارتي ادارو کې چې کوم بستونه خالي کېږي یا نوي رامنځته کېږي هغه د هېوادوالو لپاره په اختیار کې ورکول کېږي البته هغه ناکافي نه دي ځکه بشري ځواک د موږ زیات ده او دغه بستونه به ډېر کم وي خوتر ډیره پوری نوی پلان البته که د نوی پلان پاره باندې وایو چې تاسو کاری فرصتونه څه برای ایجاد شي څه برای مانست شي خوشبختانه چې تاسو وینئ په دې وروستیو کې د افغانستان د اسلامي امارت د عالی مقام د مشرتابه عالی مقام لخوا د صنعتي ښارګوټو لپاره یو قانون توشیح کیږي او دا پخپله د دې ښکارندوی کوي چې د افغانستان اسلامي امارت په هیواد کې هیوادوالو ته په ځانګړې توګه ځوانانو ته د کار پیدا کولو لپاره قوي هوډ او اراده لري او په دغه برخه کې هر هغه برخه کې چې لازم سهولتونه ورته ایجادېدای شي د پانګونې لپاره د پانګوال لپاره په نظر کې لري او عملا د تطبیق پر درشل کې دي او د دې تر څنګ دا هم باید یادونه وکړم چې ډیری د کار برخه خصوصي سکتور ده شرکتونه دي فابریکې دي چې دغو برخو ته د افغانستان اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزارت ځانګړې پاملرنه لري او په دغو برخو کې د مختلفو پالیسیو ستراتیژیو په طرحه باندې اخته دي او اوس فعلا د کار او ټولنیزو چارو وزارت سره په څنګ کې څوارلسو نورو وزارتونو ادارو په ګډه همغږۍ باندې د کار موندنې ملي پالیسي جوړه کړې ده تر څو په راتلونکو درې کلونو کې هېوادوالو ته په مختلفو برخو کې داسې پروژې تطبیق کړي چې هغه په خپل ذات کې اشتغالزه واوسیږي او هېوادوالو ته د کار زمینه مساعده کړي چې دغه پالیسۍ مسوده ترتیب شوې ده او د کابینه محترم مجلس ته هم وړاندې شوې او اوس موږ په حالت کې یو چې نږدې راتلونکي به انشاءالله دا پالیسی توشیح شي او د توشیح سره به بیا په تطبیق باندې لاس په کار شو چې دا به هم هېواد ډېره مننه سلامت اوسئ بیا هم لیدونکی له کمیسي میرا سره دی سلام تاسو ستړي مشئ وعلیکم سلام ستړی مشئ سهار مو نیکمرغه څوک مننه
بله ورکول کیږي ځکه هغه د کوډ له لحاظه ورکول کیږي هر ولایت یا هر زون ته کوډونه دي د کوډ له مخې ویشل کیږي کم ځای نه تاسو اړیکه نیولې ده څوک سمه ده سمه ده زه به بیا هم هڅه وکړم که په دې اونۍ کې شو حتما به له هغې سره خبرې وکړم شاهدانو مالونو چارو وزارت له ویان سره چې را سره خپرونه کې مېلمه شي او د درېیمې برخې هم تاسو ته ووایي ډېره مننه خوشحاله شېبې ولرې تاسو مخکې ابراهیمي صاحب د روزنتونونو یاده وکړله چې په ځینو ځایونو کې مو روزنتونونو پرانیسته ودرلودل او یا هم نوي تجهیزاتو ورته برابر کړل کوم ولایتونو کې وشو یا په کومو ځونونو کې وشو موږ په بدخشان ولایت کې د نجونو لپاره یو نوی روزنتون فعال شو پرانیستی وشوه همدارنګه په تخار ولایت کې د هلکانو لپاره د یو یتیم بې سرپرسته ماشومانو په خاطر باندې د ساتنې په پالنې لپاره یو روزنتون پرانیسته وشوه او همدارنګه په د وروستیو کې البته څه کارونه یې مخکې تللي په پروان ولایت کې به موږ د یو خصوصي روزنتون شاهدانو اوسېږو چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت سره یې تفاهم کړی ده او هلته داسې یو ماحول د یتیمو ماشومانو لپاره په نظر کې نیول شوی دی تعلیمي ماحول یې تدریسي همدارنګه د اوسېدنې ځای او هغه امکانات ته چې دوی اړتیا لري دا ټول ورته په نظر کې نیول شوي دي او د دې تر څنګ موږ په نورستان ولایت کې دا لومړی ځل و چې هلته د هلکانو او د نجونو لپاره جلا جلا روزنتونونه فعالیږي او د دغو روزنتونونو لپاره البته په تیر کال خریداري شوې وه چې د هر ولایت لپاره د سلو څخه زیاتو یتیم ماشومانو لپاره تقریبا د 240 قلمو په تعداد باندې خرید شوی او چې له چپرکاټ کمپلې توشک بالک څخه نیولې د دوی تر جامې او همدارنګه ته صحي او بهداشتي کڅوړو پورې دا هغه څه و چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت مخکې له مخکې چې دا چې په ولایتونو کې روزنتونونه فعال شي دغه تجهیزات یې ورته رسولي او خوشبختانه چې دغه د فعالېدو د پرانیستو مرحله د دغه کال په شروع په پیل کې را پیل شوه او تر اوسه پورې دوام لري چې په ټولو ولایتونو کې خوشبختانه د هلکانو یتیمو بې سرپرست هلکانو لپاره روزنتونونه فعال شوي دي او په څو ولایتونو کې د نجونو لپاره هم فعاله شوي چې او له هغو څخه د نورستان ولایت و له ډېرو لرو لرو ولسوالۍ نه دغه یتیمو بې سرپرسته ماشومان د سهمې پر اساس ورته راوړل شوي وو او د موږ هیله دا ده او پلان هم دا ده چې دغو برنامو ته لاس پسې وسعت ورکړو ځکه په افغانستان کې د هرې طبیعي او غیر طبیعي پیښې لومړی لاس قرباني ماشومان دي او د دغو ستونزو ته رسېدنه د کار او ټولنیزو چارو وزارت خپل مسؤلیت بولي چې دغه د روزنتونونو لړۍ را پیل شوې ده او هڅه هم دا ده چې په ټولو ولایتونو کې په هر هغه ولایت کې چې اړتیا اوسېږي د نجونو لپاره هم جلا روزنتون ولرو او د دې تر څنګ د دغو روزنتونونو سهمیې او ظرفیت په راتلونکي کې هم په وخت سره زیات شي امکانات ډېره مننه سلامات اوسې بیا هم ګورمه چې لیدونکی را سره څوک او له کومې سیمې دی سلام تاسو ستړي مشئ بلې که زما غږ لرې مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه ستاسو اړیکه روغه شوې ده مهرباني له دې نه مننه د خبرې نه کوي بل لیدونکي ته به وار ورکړو چې له کومې سیمې را سره دی له دوی سره خبرې کوو سلام تاسو ستړي مشئ السلام علیکم وروره خیر په خیر جوړې مننه څوک خبرې کوي حیات الله سروري هم د کابل نه سوسنه خبرې کوم ابراهیم صاحب زم سلام وایم وعلیکم السلام خیر اخلاص درته یم سروري صاحب مهرباني ابراهیمی صاحب مونږ افغان کوریا کې د کار ټولنیزو وزارت کې د بسو لپاره امتحان ورکړی مو او هغه نتایج تر اوسه معلوم ده څنګه دی هغه نتایج پوښتنه مو واخیستله د بستون لپاره ده پوښتنه کولی شئ ستاسو غږ اوري سروري صاحب میشه شما به فارسی هم صحبت کنین مشکل نیست سروري صاحب غږ مې لرئ هو مهرباني پوښتنه لږ واضح که البته ابراهیمی صاحب ستاسو پوښتنه وانخیستله ابراهیمی صاحب امکانه که ما دادن به حساب بسته وزارت کار و اجتماعی اونمو رو بر ما چیز کردن که واضح بسازن که چی وقت نتایج امتحان ما معلوم میشه درست است به حساب بسته بودک درست است تشکر سلامت باشین وزارت کار و امور اجتماعی در سال 1403 تمام بستایی که خالی بود یا در تشکیل جدید تزیید شده بود برای جذب افراد مسلکی و متخصص وزارت کار و امور اجتماعی همه بستای خالی و تزیید شده را به اعلان سپرد تا از طریق رقابت آزاد هموطنان عزیز ما بالخصوص کسانی که جوانایی که
فارغ التحصیل پانتونا بودن اونا بتوانن به با ای بستا را پیدا کنن. ای بستا از طریق رقابت آزاد به ایلان سپرده شد و امتحان تحریری و همچنان کسایی که باز نمره بلند گرفته بودن اونا به انترویو یا به مصاحبه تلویسته شدن تا از 3-4 الی 5 نفر یک نفرشان انتخاب شد. و اگر شما انترویو داده باشین حتما شما امرای شما پسم و نتایج امتحان تحریری و تقریریتان شریک شده و کسایی که به انترویو را نیافته اونا کسایی بودن که نمرهشان از این هموطنای ما که در انترویو را پیدا کردن از اونا نمراتشان پایین بوده و کسایی که باز حاضر نشدن به وظیفه یا مشکلات اسناد داشتن و یا در یک جای دیگه وظیفه داشتن موافقه به دست ناوردن باز امو کسایی که ریزرف بودن اونا تلبیسته شدن امرای از اونا صحبت شدن و می بستایی که 3 دوره البته در امین انستیتیوت امتحان گرفته شد که کسای جدید شمول جذب شده و بستای یاد شده دیگه اگر شما را به انترویو حتما اگر خواسته باشه نتایج امرایتان شریک شده و کسایی که به انترویو خواسته نشده طبعا نمراتشان پایین بوده و در آینده اگر بستا وزارت کار و اجتماعی اعلان میشه انشاءالله در اختیار تشکر سلامات باشین بی هم گرمه چلی دون که چوک اوله کمیسی میرا سرده سلام تاسو ستوری مشه لبدا مرغه چه دی گران دوست سړی ککې ستونزه وه ونه توانېدلو چې دې سره مو خبرې کړې وې بل لیدونکي ته به وار ورکړم چې وروستۍ شېبې دي او وروستۍ اړیکه به راواخلو ښه نو اړیکه پرې شوه له ټولو دوستانو په مننې چې راسره وو تر دننه مو راسره خپرونه په مینه باندې وکتل او زموږ سره پاتې شوي ابراهیم صاحب له تاسو هم نړۍ مننه چې زموږ او د لیدونکو پوښتنو ته یې ځوابونه ورکړل سلامتي مو غواړو بریا مو هیله دوستان له تاسو هم نړۍ مننه چې راسره وی او تر دننه مو راسره خپرونه په مینه باندې وکتله زو لنډې دمې ته او له لنډې دمې وروسته د ماشومانو برخه ده او هغه هم په مینه باندې وګوري زموږ سره پاتې شئ